स्टूडेंट उम्मीद लरम ټول به روغ جوړ یې. نن زموږ سره ټاپک دی د 9 کلاس بایولوژي. سټوډنټ دا خبر زموږ سره یاد وساتئ چې بایولوژي وایي څه ته او په بایولوژي کې مونږه سټډي کوو څه. د ټولو نه اول خبره خو دا ده چې تاسو 7th کلاس کلیر کو، اوس تاسو 8 کلاس ته شوئ، نو په دې وخت کې ستاسو ساینس چې کوم سبجیکټ و هغه دریو ته ډیوایډ شو. تاسو ته دا پته وه چې ساینس زموږ سره څه ته وایي. یو ځل بیا ریپیټ کومه، ساینس زموږ سره څه ته وایي. تاسو په 7 کلاسه پورې سټوډنټ دا خبره لیدلې وه او اورېدلې مو وه او زده کړې مو وه چې د سټډي آف میټر ایزي ډیفینیشن یې دا و چې د سټډي آف میټر د هر هغه څیز چې هغه ځای لري او وزن لري هغې ته میټر وایي، او د دغې میټر سټډي کوم چې مونږ دغه سټډي کوله دغه ته څه وایي زموږ سره ساینس وایي. اوس زه خبرې له راځم چې ساینس زموږ سره فردر ډیوایډ شوی دی. اوس چې تاسو د 7 نه 8 ته ځئ نو دا فردر ډیوایډ شوی دی 3 سبجیکټ ته. اولنی سبجیکټ زموږ سره نوم یې دی بایولوژي، سیکنډ سبجیکټ زموږ سره دی فزیکس، تھرډ سبجیکټ زموږ سره دی کیمسټري، او فورث سبجیکټ زموږ سره دی اسټرانومي. اوس زموږ سره انشاءالله د دې نه پس به مونږ بایولوژي په ډیټیل سره وایي، فزیکس به مو وایي، ځکه چې تاسو اوس د 7 نه 8 ته شوئ نو په دې کې ساینس چې کوم دی ستاسو دې 3 سبجیکټ ته ډیوایډ شوی دی. دا یو سبجیکټ اسټرانومي پکې نشته، خو تاسو دا هم یاد کړئ چې دا اسټرانومي وایي څه ته. اسټرانومي وړو زموږ سره هغه سټډي ده، هغه مطالعه ده په کوم کې چې زموږ سره د ځمکې نه علاوه څومره چې د تنګ سټډي ده، مطلب د سټار سټډي ده، د مون سټډي ده، دې خبرې ته زموږ سره څه وایي اسټرانومي. صحیح شو. اوس دا ساینس ډیوایډ شوی دی 3 بکس ته، یو ته وایي بایولوژي، یو ته وایي فزیکس، یو ته وایي کیمسټري. او تاسو چې د 7 نه 8 ته شوئ نو اوس به دا بکس هم وایي، دا به هم وایي، دا به هم وایي. نو نن زموږ ټاپک دی بایولوژي. نو راځئ د بایولوژي پیژنو چې بایولوژي وایي څه ته، او په بایولوژي بک کې به مونږ څه څه زده کوو. نو راځئ چې یو یو وپیژنو. سټوډنټ دا خبره یاد وساتئ، بایولوژي کوم ورډ چې دی دا د 2 ورډ نه اخیستل شوی دی. یو دی BIO بایو، او یو دی LOGY لوجي. بایو ټکی چې چیرته هم راته سټوډنټ نو دا خبره یاد ساتئ چې د دې خبرې مطلب دا دی چې لایف ژوند، موږ چې ورته ژوند وایي لایف، او لوجي مین سټډي لوستل یا ډسکشن کول. ټیک شو. نو زموږ سره د ټولو نه اولنۍ خبره دا ده چې مونږ لایف وپیژنو، نو بیا به وروسته مونږ بایولوژي پیژنو. ځکه چې زموږ ډېر سټوډنټ داسې دي چې هغوی دا وایي چې د ډیوریشن بټوین برث اینډ ډیث از کالډ لایف. د پیدایش نه والا د مرګ پورې چې کومه دورانیه ده، کوم وخت دی، دې ته زموږ سره لایف وایي. خو نه، مونږ چې کله د بایولوژي په بیس باندې ډیفینیشن کوو نو د بایولوژي په بیس باندې مونږ د لایف ډیفینیشن داسې کوو خانه چې یو سیسټم، یو څه شی، یو سیسټم، لکه مثال یو سیسټم، زه انسان یم، زه یو سیسټم یم، کمپیوټر بل سیسټم دی، بل مشین بل سیسټم دی، هر یو سیسټم ځان ته یو دغه لري. اوس هغه سیسټم کوم کې چې دا څو خبرې وي، مطلب ایکسکریشن د کولی شو، ایکسکریشن. اوس یو وایي چې ایکسکریشن څه ته وایي. دویم دا دی د ریپروډکشن کولی شو، ریپروډکشن. دریم زموږ سره د موینګ کولی شو، موینګ. څلورم د ګروینګ کولی شو، ګروینګ. نو هغه سیسټم چې په هغې کې دا 4 خبرې، نو دغې سیسټم ته مونږ لایف وایو. وړو څه ورته وایي؟ لایف ورته وایي. لایف هم وپېژانده ژوند، هغه سیسټم چې په هغې کې ایکسکریشن کېږي. راځئ اوس وایو چې ایکسکریشن څه ته وایي.
اکسکریشن زمونږ سره یو پروسس دی چې په دې کې زمونږ سره د بدن نه څه څیز ویستل، دې خبرې ته زمونږ سره اکسکریشن وایي. ریپروډکشن یو پروسس دی چې په دې کې یو سیسټم خپل مطلب خپل اولاد سیوا کی، مطلب د خپل کاپیانې جوړې کی، خپل نسل سیوا کی. موږ ورته په پښتو کې موږ خپل نسل سیوا کی. یو سیستم چې هغه ګرځېدی شي، حرکت ګورئ زه حرکت کوم، حرکت کولی شي. یو سیستم چې هغه څه کېږي غټېږي. نو هر هغه سیستم چې په هغه کې دا څلور خبرې وي د هغه دې خصوصیت ته وړو موږ څه وایي؟ لایف وایي. نو اوس راځئ د بیالوجي. تاسو ژوند وپېژانده که نه چې ژوند کې به څه خبرې؟ ګرځېدل، غټېدل، خپل نسل سیوا کول، اکسکریشن کول او بریتنګ کول. ریسپایریشن مطلب دا دی ساه اخیستل او ساه ویستل، بریتنګ کول یا ریسپایریشن کول. نو دې خبرې ته زموږ سره څه وایي؟ لایف وایي. نو راځئ اوس موږ پېژنو چې بیالوجي د بیالوجي په کتاب کې به موږ څه سټډي کوو. د بیالوجي ډیفینیشن داسې دی وړو: د سټډي اف لیوینګ تھنګ از کالډ، آسان ډیفینیشن دا سټډي اف لیوینګ تھنګ از کالډ بیالوجي. یا د ساینټیفیک د ساینټیفیک سټډي اف لایف. ساینټیفیک سټډي مطلب دا دی هغه سټډي. ځینې سټوډنټ نه چې ته کوېسچن وکړي student define biology او the study of life is called biology. Biology the study or the study of life خو ټیک دا biology ورته وایي، خو هغه life study ته وایي کوم چې ساینټیفیک لایف دی. وړو ما تاسو ته ویل که نه لایف خو تاسو وپېژنده، هغه لایف هغه ژوند چې ساینټیفیک دی. ساینټیفیک مطلب دا دی وړو په ده باندې به څه سرچ شوي، څه ایکسپریمنټ به پې شوي، څه ساینټسټو به پې خپل ځان ستړی کړی. دغه لایف سټډي ته وړو زموږ سره بیالوجي وایي. ټیک شو؟ اوس زموږ سره د بیالوجي لکه اوس څنګه چې ساینس څلور برانچ ته ډیوایډ شوي، دغه شان اوس بیالوجي څلور برانچ ته ډیوایډ شوې ده. هغه څلور برانچ زموږ سره بیالوجي اوس فردر مین 3 برانچ ته ډیوایډ شوې ده. ساینس څلور ته ډیوایډ شوی، اوس بیالوجي فردر 3 ته ډیوایډ شوې ده. کم دي؟ پیلنی به ستاسو په کتاب کې وي وړو لیکلي به یې زوالوجي، دویم به یې لیکلي بي باټني او دریم به وړو زموږ سره لیکلی مایکرو بیالوجي. ټیک شو؟ اوس زوالوجي څه ته وایي، باټني څه ته وایي، مایکرو بیالوجي څه ته وایي؟ دا د بیالوجي هغه برانچ دی زوالوجي چې وړو درنه ایریده. نو په پښتو کې آسان ټیکنیک درته ښیم چې چا درنه تپوس وکړو چې زوالوجي څه ته وایي، نو تاسو صرف دا خبره یاد ساتئ چې د سټډي اټ از د برانچ اف بیالوجي. دا د دې بیالوجي برانچ دی که نه؟ ټیک شو؟ په دې کې مونږ سټډي کوو د څه شي په زیډ باندې زناور. پوه شوې؟ زناور. نو چې درنه ایریده نو دا زموږ څخه هغه برانچ دی زوالوجي په دې کې موږ د ځناورو سټډي کوو. نو په انګلیش کې به څه وایي؟ د برانچ اف بیالوجي وچ ډیل وذ د سټډي اف ځناور په ځای ورته انیمل ولیکه. نو ستا کوېسچن ټیک شو. باټني زموږ سره کم برانچ دی؟ دا زموږ سره هغه برانچ دی وړو په کوم کې چې زموږ سره په بي باندې د بوټو سټډي کېږي. بي بوټو. ټیک شو؟ نو زموږ سره دا هغه برانچ دی چې په دې کې د بوټو سټډي کېږي. نو چې تا نه چا تپوس وکړو چې ډیفاین باټني، ته به ورته وایې د برانچ اف biology will deal with the study of the بوټي په ځای په انګلیش کې ورته ولیکه پلانټ. ټیک شو؟ دریم زموږ سره برانچ دی مایکرو بیالوجي. نو په دې ورډ کې زه تاسو ته دوه خبرې مین ښیم. یو ام آی دی مایکرو، یو ام ای دی میکرو دی. په بیالوجي کې به تاسو ته مخکې سټوډنټ ډېر راځي، زه به ستاسو نه پوښتنه کوم چې مایکرو میکرو. نو تاسو زه به وایم چې مایکرو مالیکول میکرو مالیکول. نو ستاسو به ډایرکټ ذهن کې دا راولئ چې کله ما ام آی مایکرو ټکی ووایي د دې خبرې مطلب دی سمال ورکوټی. مایکرو څه ته وایي؟ ورکوټی. او میکرو مطلب به صحیح لارج. زه تاسو ته ویم الکه مایکرو هلکه پاسه، نو دې مطلب به دی ته ډایرکټ پوهېږه دا یې ماته وي. دې کوم چې کلاس کې ورکوټی که نه ذهن ته راوړه وایي دا یې ماته وي. نو چې درنه هېرېده نو مایکرو سمال او میکرو لارج. اوس دا هغه برانچ دی په دې کې د مایکرو ارګینزم سټډي کېږي. نو اوس تاسو وپېژندل چې مایکرو خو ورکوټي ته وایي. دا هغه برانچ دی چې په دې کې موږ د ورکوټو ارګینزم سټډي کوو. د څه؟ د سمال ارګینزم سټډي کوو. نو دا د بیالوجي 3 مین برانچ وو. او اوس راځئ کوم کس چې لکه اوس زه چې یم که نه، زه اوس فرض که ما په زوالوجي کې ما د ځناورو
زه د زناورو سټډي کوم، مطلب ما د زناورو په فیلډ کې څه کړی اډمیشن کړی، نو زه چې کله د زناورو سټډي کوم نو زه څه شوم، دا برانچ خو زوالوجي شو، خو زه څه شوم زوالوجسټ شوم، زوالوجسټ پوه شوې. دې کس ته څه وایي څوک چې د زناورو د نیمه سټډي کوي زوالوجسټ، او دې برانچ ته څه وایي زوالوجي. اوس کوم کس چې د بوټو سټډي کوي هغې ته څه وایي، هغې ته زموږ سره خانه څه وایي بوټانسټ ورته وایي، څه ورته وایي بوټانسټ. ټیک شو. اوس زموږ سره فردر یو څو خبرې دي، ساینس هم تاسو وپېژانده، ژوند هم تاسو وپېژانده، بیالوجي هم تاسو وپېژندله، باټني هم تاسو وپېژندله، مایکرو بیالوجي هم تاسو وپېژندله. اوس راځو زموږ سره چې په دې باندې کار چا ډېر کړی دی. صحیح ده. فادر اف بیالوجي، بیالوجي خو تاسو وپېژندل که نه چې د ژوندسرو سټډي ته کوم شی نه چې ساه اخلي. ټیک شو. یا مطلب د لایف سټډي ته زموږ سره بیالوجي وایي. اوس د بیالوجي نه په بیالوجي باندې ډېر کار چا کلی، مطلب ډېره سټډي د بیالوجي چا کړې فادر اف بیالوجي څوک دی. فادر مطلب دا دی پلار د بیالوجي څوک دی. ٹھیک شو. فادر اف بیالوجي زموږ سره څوک دی وړو ارسټوټل زموږ سره یو ساینټسټ دی چې هغه زموږ سره په بیالوجي باندې څه کړی دی ډېر زیات کار کړی دی. ټیک شو. نو دا زموږ سره د بیالوجي متعلق یو څو پوینټ او د دې نه پس به انشاءالله زه تاسو ته په بل لیکچر کې ښیم چې بیالوجي فردر څو برانچ ته ډیوایډ شوې ده. سب برانچ چې کوم دي مین نور چې کوم برانچ دي ډېر برانچونه دي د دې نور دا 3 کوم برانچ یو دا یې مین برانچ دي، مین زوالوجي باټني مایکرو بیالوجي یا میډیکل ساینس چې کوم دي. او د دې نه پس زموږ سره د بیالوجي نور برانچې شروع کېږي برانچز، نو هغه به انشاءالله په بل لیکچر کې ویم. خو زما یو خبره واورئ سټوډنټ، دا زما اولنی لیکچر دی د 9 کلاس د بایو. زه به د دې نه پس 9 بیالوجي کوم، بیا به د 10 کوم، بیا به د فرست ایئر، بیا به د سیکنډ ایئر. خو انشاءالله زما چې څومره مشکلات دي تاسو ته ما ته په کمنټ کې وایي، او د هغې نه پس به زه تاسو ته د ورځې 2 مین پوینټس ویم په پښتو کې، هغه به د ځان سره نوټ کوئ. نو څونه لیکچرې چې راځي د هر لیکچر شاته چې ته د ورځې 2 پوینټ د هر لیکچر شاته نوټ کې، نو انشاءالله زه دا یقین لرم چې ستا نه به یو ښه ډاکټر څه شي جوړ شي. او که جوړ هم درنه نه شي نو داسې ده چې په بدن باندې به ته انشاءالله په بدن باندې به پوه شي زموږ په بدن کې څه دي او څه روان دي او څه کېږي. ټیک شو. نو اولنی مین پوینټ دا ایکسټرا دی، دا په بک کې نشته. مین پوینټ دا به زه تاسو ته هسې ویم چې مطلب تاسو ته لږه ډېره پوه حاصله شي. په بدن کې 206 بون دي. ټیک شو. اډوکي دي. بون څه ته وایي اډوکي ته. اوس لارجسټ بون زموږ سره د بدن کم یو دی، نو دا زموږ سره فیمر دی. څه دی فیمر. او فیمر څه ته وایي دا اډوکی دی د دې ځای نه چې شروع شوی دی داسې تر د دې ځای پورې، دې ته زموږ سره څه وایي فیمر. نو یو دا پوینټ یاد وساتئ. او دویم پوینټ زموږ سره دا وساتئ چې زموږ سره د ټولو نه سمالسټ بون چې کوم دی، سمالسټ بون دا درنه چا تپوس وکړه چې د ټولو په بدن کې د ټولو نه وړوکی اډوکی یعنې بون په کوم ځای کې موجود دی، تاسو ورته وایئ په ایئر کې یا په کوم ځای کې په غوږ کې. سټیپس هغه بیا هغه نوم زه تاسو ته په بل پوینټ کې وایم، خو انشاءالله چې ستاسو نه صرف دا تپوس چا وکړو چې سمالسټ یعنې ورکوټی اډوکی په کوم ځای کې دی، نو په غوږ کې. تر ننه پورې همدا کافي وه. او په بل لیکچر کې به انشاءالله موږ برانچز اف بیالوجي کوو. بیا به زموږ سره کینګډم مونیرا، فنجای، فروټسټا، اینیمیلیا، فلانټای، او بیا به سیل ته ځم د هغې نه پس، ځکه چې ډېر سټوډنټ سیل نه پېژني. نو که ده ته اولنی چپټر هم ختم شي، دویم هم ختم شي، دریم بایوډایورسټي هم ختمه شي، څلورم ته چې کله دی لاړ شي دی دا ټول بوک ختم کړي، خو صرف استاد ورته دا ویلي چې څنګه یو دیوال د یو خښتې نه جوړیږي داسې د انسان دا بدن د سیل نه جوړیږي. دا سټوډنټ په دې نه پوهیږي چې دا سیل څه ته وایي. نو څنګه چې زما دا برانچز وشي وړو، نو په دې بیالوجي کې به ټول د سیل سټډي کوو. نو زه به تاسو ته ایکسټرا یو لیکچر در کوم په سیل باندې چې تاسو سیل وپېژنئ چې سیل څه څیز دی، د څه نه جوړیږي او څه ترې جوړیږي. نو د هغې پورې ماله اجازت راکئ او انشاءالله چې په کوم ځای نه مې پوه شي ستاسو دپاره تابعدار. والسلام.